صحابي واقع ما ډېر دې خبرې نه کوم چې مینه به څنګه د الله د رسول سره کوو منګه د الله د رسول سره مینه څنګه به کوو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله د تبوک دپاره د چندې اعلان وکړو مسلمانانو ته ویل چې مسلمانانو چنده راوړئ پیسې راجمع کړئ تبوک ته ځو او تبوک چې کوم دشمن دی هغه هم ډېر خطرناک دی او سفر هم لرې دی او ډېر طاقتور دی او چنده راوړئ. نو حضرت عمر فاروق صاحب ما په زړه کې ویلو چې نن موقع ده او زه به نن داسې کومه چې د ابوبکر صدیق نه به زه په چنده کې مخکې کېږم په صدقه کې په انفاق کې. یعنی دا صحابه کرام په نیکۍ کې د یو بل سره مقابلې کوي. مقابلې په کار دا ده چې ماښام موږ روژه ماتو چې موږ په ذهن کې دا وي چې نن به زه په قاري صاحب پسې په اول صف کې مونځ کوم او که په اول کې ماته ځای میلاو نه شي چې په کار ده چې زه په دویم صف کې وکړم. دا تاسو چې کوم خلک حرمینو ته تلي که نه هلته د خلکو غټ شوق دا وي چې ماته په دې اول صف کې په امام پسې ځای میلاو شي. داسې که نه خلک ځان وجنې د هغې دپاره. ما پروس کالي موږ هلته حرم کې وو داسې خلک به و چې د ماسپښین مانځه نه به د مازدیګر د مانځه پورې انتظار کوو چې ماته په دې امام پسې په دې ړومبي صف کې ځای میلاو شي. د مازدیګر نه مې تر د ماښام پورې انتظار کوو چې ماته په دې ړومبي صف کې ځای میلاو شي. داسې خلک به و چې پېشمني کې به په 2 بجې باندې 3 بجې باندې راتلل وایي چې ساري په دې امام پسې شاته موږ ودرېږو. دقه مینه محبت چې زما ستا په زړه کې راشي. نو وایي کله چې چنده راوړله او صدقه یې کړه وکړله نو د کور نیم مال یې راوړو. رسول الله ورته یا عمره کور کې دې څه پرېښودل؟ نو هغه ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مال مې د الله په توره باندې نیم کړی دی نیم مې تاله راوړی دی او نیم مې کور کې پرېښی دی. نبی علیہ السلام ته دعا وکړه الله تعالی په مال او جان کې برکت واچوه او رسول الله به چې چا کله د صدقه وکړله دعا به ورته کوله. لږ وخت پس چې ګوري حضرت ابوبکر صدیق راغی رضی الله تعالی عنه او داسې یو لویه قافله جومات ته راننوتله. نبی علیہ الصلوۃ والسلام وایي شاید چې ابوبکر راغی او کله چې جومات ته راهر سره راوړل او دا خلک لګیا دی او د ابوبکر د کور دا سامانونه راچلی. نبی علیہ السلام ته تپوس وکړه یا ابابکر کور کې د څه پرېښودل؟ کور کې د څه شی پرېښودو؟ هغه ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ستا مینه او د الله محبت مې کور کې پرېښودو بل مې کور کې هېڅ شی نه دی پرېښودلی هر څه مې راوړي دي. ځکه چې صحابه کرامو ته ضرورت دی نبی علیہ السلام ته ضرورت دی جهاد کې دا ضرورت دی. یا د ټول مال مې راوړو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته جماعت کې قربان کو. دوران کې ګوري صحابه کرامو مینه د محبت دی چې ګوري حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ سل اوخان د غلې نه ډک روان کړي دي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته حواله کړل. الله رسول ما دا وس کېږي. کله چې عثمان رضی الله عنه وکتل د صحابه کرامو د قربانۍ ته ولاړو سل اوخان مزید راوستل چې په سلو باندې کار نه کېږي 200 اوخان د غلې نه ډک دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته حواله کړل. او کله چې بیا د صحابو د جذبې ته وکتل بیا لاړو او سلو خان مزید راوستل 300 خان د غلې نه ډک راوستل او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته حواله کړل. بیا هم تسلی نه کېدله داسې په دین باندې مینو تسلی نه کېدله. لاړو او په کور کې ورسره سره زرو دا لمنه ترې راډکه کړله او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته به د غېږ کې ور واچوله او رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې اوچته او د څنګه چې ماشومان دا لوبې کوي او ورته وایي عثمانه الله درته ټول ګناهونه معاف کړي دي او ته چې څه کې هغه کوه الله ته معاف کړی. داسې صدقې د الله د رسول په لار کې هغه قربان کړل. او کله چې دا سفر روان شو یو هغه د صحابي واقع ده ابو خیثمه رضی الله عنه فرمایي ویل کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام لاړو نو ویل زما نه لږ کمی داسې وشو ما ویل زما او زما په دې زمزم کې زما نه کار پاتې شو. حتی وایي دویمه ورځ ده یا څومره ورځ ده او ټکه د غرمه ده او ویل ما نوې واده کړی دویم واده مې کړی یو ښځه مې مخکې وه بل واده مې کړی ویل زه غرمې په ټایم کې کور ته روان وم. ظاهره خبره ده ښځه ماته په انتظار باندې ده او زما د بلې ښځې سره ډېر ښه تعلق و. غرمه ده او ډېر سور اور دی په هغه وخت کې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام روان دی تبوک ته او زه چې کله کور ته رانږدې شوم رالم ما ویل چې نن به ما له بیبیانو څه تیار کړی. چې د کور ته رالم وایي زما دواړو بیبیانو وایي زما 2 کمرې دي د هرې کمرې مخ ته یو چوپال دی او دواړو زنانو اوبه راوړي دي او په دې چوپال کې د هغې چړکاو کړی دی او یخې یخې هواګانې پکې راځي مزیدار شان چړکاو یې کړی دی او دواړو بیبیانو ما له اوبه تیارې کړي دي او په هغې کې کجورې اچولې دي چې دا یې خوږې کړي دي چې اوس به زموږ خاوند راځي او موږ به په هغې باندې به دا اوبه څکو. ویل کور ته رالم زما د ښځو یو مې ناوې ده یو مې زړه ښځه د ځان یې سنبال کړی دی او خوراکونه تیار کړي دي اوبې تیارې کړي دي شربتونه یې تیار کړي دي او کور کې اوبه اچولي پاک صفا کور دی. وایي دې چې کله کور ته رالم او ما د اوبه راواغېستلې او ما کله څکلې ویل په دې وخت کې زما زړه ته رالل چې نبي علیہ الصلوۃ والسلام په غرمو روان دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام به اوس په کوم ځای کې سور نور دی او زه به دا اوبه څکم یخې زه به اوس د خپلې بیبیانو سره کښېنم. ویل فورا مې هغه اوبه په ځای باندې پرېښودلې. ما ویل چې د څو پورې مې در الله رسول په دې خپلو سترګو نه لیدلې زه دا اوبه نه څکم
او بیبیان راته وایي چې پاتې شه. ویل ما ورته ویل چې نشم پاتې کېدلی او د کور نه سیده راووتلم، اس ته وختلم او ډېر تیز رفتارۍ سره روان یم. ما وایي چې د الله رسول به کله ینم، زما د الله رسول ما ته یاد شوی دی او په منډه منډه روان یم. حتی چې ډېر سفر مې کله وکړو، نبي علیه صلات وسلام مې را وړاندې کړو، قافله مې ولیدله. زه چې کله ورنږدې شوم وایي صحابه کرام داسې په ششوپنج کې شول چې نه دشمني چېرته. نو ویل نبي علیه صلات وسلام وایي چې صبر وکړه لکه زه ګورم دا څوک دی. ویل په دې دوران کې نبی علیه السلام چوکتل، ویل ملګرو ته ویل چې ما ته ابو خیثمه ښکاري، هغه زما سره ډېره زیاته مینه کوي، معلومیږي دا زه ورته ور یاد شوی یم. ویل کله چې زه را نږدې شوم ویل نبي علیه السلام د خوشحالۍ نه آواز وکړو چې کن ابا خیثمه، دا خو رښتیا ابو خیثمه دی. او راغی نبی علیه صلات وسلام له غېږ ورکړله او رسول الله سره په سفر کې شریک شو، لاړو جهاد له او 6 ورځې په جهاد کې تېرې کړلې، بیا خپل کور ته واپس راغی. دقسې مینه او محبت د ابو خیثمه په شانې، د ابوبکر صدیق په شان، د عمر فاروق، د عثمان په شانې چې موږ داسې مینه او محبت دا د الله د رسول سره په زړه کې موږ ورکړو.